ومن سورة التوبة وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد ومحمد بن جعفر بن ابي عدي وسالم بن يوسف قال حدثنا عمرو بن ابي جميل قال حدثني يزيد الفارسي وحدثني ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال قلت لعثمان بن عفان رضي الله عنه ما حملكم ان اخذت من الانفال وهي من المتان والى بواتا وهي من المهين فقرنتم بينهما ولم تكتبوا بينهما ستر بسم الله الرحمن الرحيم ووضعتموها بالسمع ولما حملكم على ذلك فقال عثمان رضي الله عنه. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. من سورة التوبة التوبة ذكر لفريق سورة التوبة والتوبة نفرمائي ابن عباس جمع عثمان ابن عفان التوبة ما تأخذ مفكي ويلمو أو بيا بيدتي وزن تفسير بهم إن شاء الله بخاري في حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو مصحف کلی کا زید بن ثابت مان اگر ابو بکر صدیق نفس عمر رضی اللہ عنہ سره حضرت عمر نفس حضرت حفصه سره بیا چې حضرت عثمان رضی اللہ عنہ زمانہ راغله نو هغه بیا د مصحف نه او مصحف ولیکل او اطراف ته واره نو دی وایي چې ما حضرت عثمان باندې سوال وکړ تاسو د سورۃ توبه په اول کې بسم الله ولې لیکل یو دا سوال بل سورۃ توبه په سبع اول کې ولې راوړل دا مختصر سورۃ دی راکوټ دی مداري جواب ورته ما هو عثمان ابن عفان ما حملكم اي شيء حملكم تاسو باندې باعث دی چې قسم قال وتا وهي من المصانع الى المصانع من دي مصانع ته وایي دا دو سوال آیتونه کوي او مصانی ورته ویلي وي د دې د مضمون بار بار راغلي دي پرستو په قرآن شریف کې د دې د مضامین بار بار راغلي دي نو دا دو سوال چې کومه هغه ته مصانی وي نو تاسو ولې دې ته قصد او براءت د مؤمنینو نه دي یعنی هغه چې دو سوال یا د هغې نه زیات آیتونه لري نو فقرنتم بینهما دا یو ځای کړل یو د مصانیونه د انفال او بل د برات د مؤمنینونه دي او بل بینهما ستر ولم تكتب ستر بسم الله الرحمن الرحیم په کې ونلي د دې ذکرها ووضعتموها ودام کې او په سبع طول کې سبع طول دم یو دي او د سورۃ بقره او آل عمران او مائده او انفال او انعام ده ما حملكم على ذلك فقال عثمان وقال توسكي لها تقول بيو جواب حضرت عثمان رضی اللہ عنہ فرمائی چې کله په رسول الله صلی الله علیه وسلم یو سورۃ راته نبی علیہ السلام په فرمایي چې دا سورۃ د کانګینا مخکې د کانګینا ورستو کې او بسم الله به وسلم براءت کی رسول الله مبارک دا دی ویل چې دا د کانګینا مخکې کې دی د کانګینا ورستو کې دی دا حضور پاک نه دی کوم چې وکړه د براءت او د انفال مضمون یو بل سره شریکو هم دا خیال وکړو چې ګیري چې دا د هغې صحیح ځکه مو سره یو ځای کې او دا هم پکې شک و چې ګیري شو جدا صورت نو په میاس کې مو پکې بسم الله ونه لیکله او کرخ هم پکې پرېښود هم دا خیال وکړو چې ګیري چې د انفال نه صحیح ځکه مضمون هغې سره مشابه دی نو که د انفال کې صحیح نو بسم الله لیکل نه دي پکار ده که بسم الله انزلت المرتبه صورت ہے او دا احتمال و چې جدا صورت نو پکې جداوالی پرېښود فاصله پکې پرېښود ٹھیک شو خبره او مشابه و قصاصې سره نو ځکه مو سره یو ځای کړه مهین او مثاني ځکه هم یو ځای او بیا دواړه چې یو ځای کې یو صورت دي نو اوږد صورت ته جوړېږي ځکه هم سمع قوت دي وذر باندې دوی په خبره نو تر پسې شام وهاي كان ورسول الله صلى الله عليه وسلم مما ياتي عليه الزمان او نادر يتبع في صور ذوات العدد فكان اذا نزل عليه الشيء دعا بعض من كان يدعو فيقول ذروا هؤلاء الايات في السوره التي يذكر فيها كذا وكذا الايمان به او دابا يوجد كان هو يكون مخرج كان هو نفسه جنازه بشبه فقول ذروا هذه الايه في السوره التي يذكر فيها كذا وكذا انفال اوائل ما نزلت بالمدينه
بالکل اوایلو کې ټول د الله د وحدانیت رد الشرك او براءت من اخر القران د احکامات دی بلې او قصه براءت او د اطفال مشابه ولا كثير من انفال ترى فما ګمانو انها منها ما ګمانو چې دا راغینا جوز دی نو فقبل وفات رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يبين لنا انها منها ومن اجل ذلك فرقت بينهما ولم يقرن شاوته وخدای نو اثرات ودنا چې مضمون د دې راغی سره مشابه دی او پیغمبر مبارک ویلي دي چې دا جدا صورت دی نو قرنت بينهما او ستر بسم الله بملكه جاري جزء دغه خبره او الله کو ما په دغه ډول کې یو ځای کې بیا وګت نو صورت جوړیږي وګت نو صورت جوړیږي او یو بالکل اول کې بل اخر کې به فاصله سره سنت دي نو پکې مولک معمولی دغه پرې پاوه چې امکان لري چې جدا صورت وي دوکر پسې هذا حديث حسن لا نعرف الا من حديث عمرو بن يزيد الفارسي عن ابن عباس رضي الله عنهما ويزيد الفارسي ومن التابعين من اهل البصره ويزيد بن عباس الرقاشي ومن التابعين من اهل البصره وواصل من يزيد الفارسي ويزيد الرقاشي انما يروي عن انس بن مالك رضي الله عنه وبه قال حدثنا الحسن بن علي الخلال قال حدثنا حسين بن علي الوفي عن زايد عن شبيب بن غربله عن سليمان بن عبد الله حسن قال حدثني ابي رضي الله عنه انه شهد حجه الوداع مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فحمد الله وحسن اثنى عليه وذكر الوضع فقال ايوم احرم ايوم احرم ايوم احرم قال فقال الناس يوم الحج الاكبر يا رسول الله صلى الله عليه وسلم احرم اي صدقه من ذو حرمه دير شوي قال فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يوم الحج الأكبر يوم الحج الأكبر ستر حج أكبر ما تستطيع لي فإذا هم عوام تيتبوا في جمعة ورفا يبتج حالانکہ ابو بکر صدیق حتى في قرآن حج أكبر به حالانکہ ایک جمعة رفا نوا وما بينهم في هر حج أكبر لبنسبة عمرتا حج أصغر وحج أكبر البته چې جمعه رفشي نو ثواب اشتا تعدل 70 حجه عمر روایت کمزور ہے ہمیں ما وتقبل من موضع الحج مضاعف یا اجر زیادہ ہے شابه فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا على لا يجري جنایت نفدا نه ندا جنایت نه یو جنایت نوونه مگر بازار باندې سمته یو سړی قدر په پلان په کې نه وجلېږي هم دی به وجلېږي او په جاهلیت کې وګوي دا یو په دې بل موجه ولا ابن الوالد جنایت نه کې پلان په بچي سمته کپلار یې سروالي وکړ صدا ولته ملاويږي بچي ته نه ولا کپلار الا ان المسلم والمسلم على دين مسلمان من اخيه شيء الا ما حل مگر به ازاد کمزان دا کم شي حلال کړه غیر ما حلال کړه يحب لنفسه يحب المؤمن يحب لنفسه الا وان كل ربا في الجاهليه عباده خطا لكم بچانا خصوص پیسے ورکڑی رسول مال بخانے باقی کٹا بنا دے لا تظلمون ظلم بنا کوئے چیرت بنے باوائے صرف رسول مال اور تاو سڑک دے ظلمون شیشی اگر رسول مال نظر رسول مال سوا در عباد عباس نا پورا عمل ناول مخبلہ گئے عباد عباس فإنه موضوع كله تاغر اقام ختم رسول مال ختم اگر امام ختم شوا چاہے پیسے پسود ورکڑی پیسے دا اصول دا بنو هاشم یې مونږه هم دا مشتبه رسول مال نه پسود ورکړي اگر چې دا وکړي ما حلال دي عمل دا ود نه عمل کې رست په بل عمل کوي والا وان كل دم كان في موضوع دا موضوع نه خطا جاهلیت کې چایو په ورکړي بس اوس په قصاص نه اسلام کې چایو په رست په ورکړي قصاص وایو جاهلیت ختم اورو به بل عمل کوي ګوبه دا هغه کې ختم د دم جاهلیت نه در د حارث ابن عبد المطلب دماتر د مسترزع او پیرودونکو په بنولیس کې نو خدای وجه نو په خدای نو بدل کیږي خدای جاهلیت کې خطا ولا به عمل کوي الا واستوصوا بالنساء واستوصوا خير رساله استيصاء خير رسول تویل کیږي خذوتا فانما هن عواد تاثر خير قيدي بچیل کې پروتي بارش او نکړي دي قدستا په حکم دا کته بار پرې دی پلار کړ پرې دی کې نشته عالیتون قیدی دا وي ليس تملكون منه شيئا ذات مالکان تخذونه سوى لدينا بخير خير وتوسل الا ان ياتينا بفاحشه فاحشه مبينه يا مبينه سر چې بشکنا وهمنا
فسبيك بخبر فإن فعلنا فهجر وتفاحشين زنانا نمرا لك زنانا فالقرآن كل صدام وقرر كردا فاحشة بسدريك فاحشة سموسرا بباكيك فهجروهن في المضاجع واضربوهن ضربا غير مبرح شديد بني أو بين أطاعكم بمرصاد تابعدار كتبيا وداسلكم ولا تبغوا عليهن السبيلا ألا وإن لكم على نسائكم حقا ونسائكم عليكم حقا أرجع حتى تبخلوا فلا يمكن فرشكم من تكرهون ساسو بستر ولم بما في هذا هذا الكتاب فتكرهون بما نقول ذلك استاذ إذن نمغان استاذ اشتدانني أو استاذني مفقور تبينني کوئی کے بستر سر جو فقور کے دننے کیے نہیں لا معنى جمانا نمورنا جماع وحرامة ولا يأذن إذا المبنى ورقائي يودنك بينا وليوداك بيدن ورقي راشي بيازي كتابرنك لمن تكرهون ألا وإن حقهن عليكم أن تحسن في كسوتهن وطعامهن والبسيط هذا حديث حسن صحيح ورواه بالحسن شريف بن غلبلة وبه قال حدثنا عبد الوارث بن عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثنا بيان أبي محمد بن إسحاق عن أبي سعد بن حارث عن علي رضي الله عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن يوم الحج الأكبر فقال يوم النحر وبه قال يوم النحر تحج أكبر وبه قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن أبي سعد بن حارث عن علي رضي الله عنه قال يوم الحج الأكبر يوم النحر هذا صح من حديث محمد بن إسحاق لأنه يحل غير وجه هذا الحديث عن أبي إسحاق عن الحارث عن علي رضي الله عنه وقوفا ولا نعلم أحدا رفعه إلا قال عن محمد بن إسحاق وبه قال حدثنا بندار قال حدثنا عباد بن مسلم وابو الصمد قال حدثنا حماد بن سلمة عن سباق بن حرب عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال بعث النبي صلى الله عليه وسلم بوراءة أبي بكر ثم دعاه فقال لا ينبغي أحد سرد أبي بكر ثم دعاه براءة أصل كسر بعث النبي ببراءة إرادة بعثه وكلا سجل وكلا براءة إرادة بعثه وكلا كده كلا أمير الحج مقرر كما هم قال بيدا ثم دعاه بأبر أبو بكر وقال لا ينبغي لأحد أن يبلغ هذا إلا رجل منا هذا مناسبنا لما يوصل التركه وهذا مناسبنا لذكر كذا أحكامات دي بغير ضمان أهل النبي صلى الله عليه وسلم فدعا عليا فأعطاها إياه وهذا هو إعلاناته فنحما هجرين يوم البراءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدوا من المشركين طول دفعة إعلان دي كجاسر معاهدة نظر مدي بوردا نجو مدى برابر شيء ويا بنبي كو يا بختمه او كجاسر معاهدة نفسير في الأرض 4 سنوات مياشت طول رجالت طول لا سنوات مياشت بس ببياسرا نبي خبري كو يا وجديا وركبه تاسو کوئی خبر او یا وسکوي بیا یا مصالحات او یا بدسر بیا اعلان الجهاد هذا حديث حسن غريب من حديث انس رضي الله عنه وبه قال حدثنا محمد بن اسماعيل قال حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا عباد بن عوام قال حدثنا سفيان بن حسين عن الحكم بن عتيبة عن مقسم عن ابن عباس رضي الله عنه قال بعث النبي صلى الله عليه وسلم ابا بكر وامره ان ينادي بهؤلاء الكلمات ثم اتبعه علي فبين ابو بكر في بعض الطريق انسجام وربنا على حديث ابن سوره براءه بركه ابو بكر فبال سبب الى الرغاد ناقيل رسول الله پیغمبر ناقيل قصوا اشور وره رغاد كم ناقبه مشهور مدا فانا دنا قبا حضور پاکي خطا کړو او هجرت کې نوې په فخرج ابو بکر هيبت سره قوم نروته ګمان وکړي نبی عليه السلام پیدا هو علیم فدفع عليه پیغمبر مبارک کتاب ورکولا هغه چې کوم براءت ملي کړي شی او په معنا د مکتوب شوه دی وما عين ينادي بهؤلاء الكلمات فقد قام حج فقام يوم التشريق فنادى ذمة الله ورسوله بريئة من كل مشرك فسيحوا في الأرض 4 أشهر ولا يحجن بعد العام مشرك ولا يطوفن في البيت عريان ولا يدخل الجنة إلا مؤمن وكان علي ينادي بإذا عيا أبو بكر فنادى بها أبو بكر وفاسد بدي كلمات وهذا حديث حسن مختلف وأطراف خلق إلى مسألة ورسيها غريب من هذا الوجه من حديث ابن عباس رضي الله عنهما وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن ابي اسحاق عن زيد بن وزير قال سالنا عليا باي شيء قلت بالحجه قال بعثت ب40 لا يطوفن بالبيت عريان وما كان بينه وبين النبي صلى الله عليه وسلم على القوه الى مدته ومن لم يكن له عاج فاجره 4 اشهر ولا يدخل الجنه الا نفس مؤمنه ولا يتبع المشركون والمسلمون بعد عامهم هذا مسلمان دلته كافر بدل هذه شباب هذا حديث حسن وصحيح وحديث ابن عيينة عن ابن اسحاق رواه سفيان الثوري عن ابي اسحاق قال صلي عن علي رضي الله عنه وفي عن ابي هريره رضي الله عنه وبه قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا يزيد بن سعد بن
الذين يكنزون الذهب والفضة قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره فقال بعض أصحابه نزلت بالذهب والفضة لوارثنا أي المال خير فنتخذه فقال الذهب والفضة جمع تقول نقصان دي يكنزون الذهب ثم لا ينفقونها في سبيل الله فبشره والبسيطة فقال أجره لسان ذاكر وقلب شاكر وذو من الدليل مال دي شابته وعينه على إيمانه هذا إيمان نقرات أعمال مفزية الإيمان دي شابته هذا حديث حسن وسألت محمد بن إسماعيل فقلت له سأل النبي جعل سمع من ثوبان فقلت له ممن سمع من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال سمع من جابر بن عبد الله وأنس بن مالك رضي الله عنه وذكر غير واحد من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم حديث ثوبان النبي ورد وبه قال حدثنا حسين بن يزيد الكوفي قال حدثنا عبد السلام بن حاتم وقتيبة بن عن مصعب بن سعد عن علي بن حاتم رضي الله عنه قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم في يوم سليم من ذلك فقال يا علي اطرح عنك هذا الوثن وسمعته يقرأ في سورة البراءة فقال السليم وذكره له اتخذوا أحبارهم ورهبانهم dan juga ada dalil namun nakhala risayan ibadat qiyam قال ما إنهم لم يكونوا يعبدونهم ولكنهم كانوا إذا أحلوا لهم شيئا استحلوا وإذا حرموا عليهم شيئا حرموا هذا حديث حسن مالك دخل ودعوا متى كذا لا نعرف إلا من حديث أبي السلام بن حرب وقتيبة بن عيان ليس معروف بالحديث وبه قال حدثنا زياد بن أيوب البغدادي قال حدثنا عفان بن مسلم قال أخبرنا همام قال أخبرنا ثابت بن أنس أن أبا بكر رضي الله عنهما وعنه حدثه قال قلت للنبي صلى الله عليه وسلم ونحن في الغار لو أن أحدهم ينظر إلى قدميه لبصرنا تحت قدميه فقال يا أبا بكر ما ظنك بإذن الله ثالثهما هذا حديث حسن صحيح غريب إنما يروى من حديث همام وقد روى هذا الحديث عبان بن هلال وغير واحد عن عبان نحو هذا وبه قال حدثنا عبد الحميد قال حدثني يعقوب بن إبراهيم بن سعد عن أبي عن محمد بن سعد عن سوريا وبين الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله عنه قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول لما توفي عبد الله بن أبي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم للصلاة عليه فقام إليه فقام عليه يريد صلاة نحو حتى قمت في صدره في مواجهة صدره سنة مقام قدرهم ما يرد على عدو الله عبد الله بن أبي القائل يوم كذا أرم كذا وكذا يوم سرني لأن كيف وكان كيف أو إذا كذا وكذا مقبول به لقائل بهم كذا هذا خبر يقولي ويجي به تابعي بس إلزام وغيره القائل يوم كذا وكذا رم كذا وكذا كنا يوم ده أو القائل كذا وكذا يعد أيامه دارو أيام بشمير أيام نمرات داخل روزي دا جاء دا عيب ضعيفون وضغيبتون أغيب وتشمير دمر بهذا أنا كده قوم كل ولا أرسل نجي تبقى خراب سنين من وجه بخبيل ماركو وضروي قال وزن يتبسم حتى إذا أكثرت ولي قال أخر أني يا مرتجا إني قد خيرت ما الخيار بلو شيء بدي استغفر لهم أو لا تستغفر لهم تقول هذا كيف كان كيف إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم يغفر الله بخمر بينه الخيار देता बोले जवाब जनाजा द बखाने द पाना होनी दिले पाना में की वारिसान में खुशाल तारी तारीख फकत कील ली इस्तगफर लहुम वला तस्तगफर लहुम इन तस्तगफर 70 مرة مراد التفسير فلا يغفر الله لو اعلم الدور الحمد بپیغمبر کدا ما علم چې دا او یو نه زیات شوم غفر له تعالی وجم كده او يوم زياده من بخليكي ولي لك 70 تفسير لما قال ثم صلى عليه ومشى معه فقام قبرنا وسلنا قبر ده قبل الدوس قبل كميسي ورواجه فقام على قبره حتى فرغ منه قال فعجبني جمال التعجب على الجراء الزمان ونبي السلام ولا رسول قال قل ما كان الا يسير حتى نتحيتان حياتان ولا تصلي على احد منهما ابدا ولا تقوم على قبره لان نجم حكمته وتوجب خم بين منافقته نبي غمر عليه السلام والنبي إني أريد أن يسلم ألف من قومه هم أبقى جنازك إلى حكمته رسلمانك ولا تصلي ودا إجازتي ورقة تمر منافقين لعبد الله بن أبي خاندان ودون خديس بك مسلمان ده دشوا مولانا سيبا والبسيشة قال كما صلى الله عليه وسلم ولي ورقة ده وقت وده بدور الباب كميس يريد أبي مالا لأنهم كميس رأى نبي غمر عليه السلام العباس ده بدل الشيء وكميس ورقة أغي مقافات ولا بدل ولا خلاص تاجي جيبا زاد دي زمانه دي خلق الخيرات يعني دا عبد الله بن ابي يكون في حضور الباك اعتماد وشي كميس يوقت دون اعتماد وجنازه الامام
ومن به وبسكوا جنا جهادون کی شرکت کړي ولې نه کله رجعنا الى المدينه ليخرجنا العاد من هذا وبيغمبر مبارک سره وګرځید او بیا قرآن څومره تشدید وکړ د منافق څومره سخت منافق دې زمانه کې ډېر خلک دي مولانا پورې د دین خلاف روان ځکه نو یې ریګم په دې خلکو هغه کومه خزه د پردې مخالفت کوي د نکاح مخالفت کوي او کوم سړی یې مالګرتیا کوي او خلک یې منځونه کوي موږ عبد الله ابن ابي یا کوم خلک یې د مدرسو دښمنی کوي یا د ګیرو د پټیو د علماء دښمنی کوي او سړی د نصوص مخالفت عارف دي ده مصور كده منافقين يسوق مستك يلف ريخنا پټکی پر سر دي دا سيدنا خدا وانا عبد الله بن ابي او یاد اخذوا الاهتمام ودولنا پیغمبر نو من دولنا پیغمبر مشرین من دي زمانه کې دولنا داخله دولنا مشرین داخله پر ځان دي سي بي دولنا من لا حال مولا تلقين من ده مولا عزت من ده مولا مشرین من ودا غیر پر لګي د نصوص خلاف ورته بقي باغي افتخار کوي وخرونه بقي کوي او څه په دې د مدرسو د علماء دښمنه بقي لکه څنګه په کې پري د مدرسو په مولا د خلک د اعتماد کړل دین کمزوري کېږي ګرځي کمزوري خلک په مولا اعتماد نه کوي په مدرسه باندې کوي دین بشار باندې زهرانه کې د رسول الله نه پیدا د سین خلک د سین مسلمانان لیبرال ستو اسلام کې د يهوديت او د عیسایت کلچر او تهذیب را درنه اسلام کې آزادي خورول چې خدای دې بربټه راکان دی یو بل تیرولې شپې کوي او دا خلک او د دینه نه د دوستانه لګیدل چې په یورپ کې نشته کوي دا اسلام ور عبد الله بن ابي خدا نه وکړي نه هو د پوي نه کې خلک له مسله سوای ورته لیبرال آزادي ور او په اسلام کې سیکولرزم پر سیکولرزم څه شي لا مذهب چې ارجع د خپل مذهب د خورولو اختیار اخر دا اسلام اسلام یا ارجع د خپل مذهب د خورولو اختیار چې څوک څه کوي نو د کټوي د پایوي او دا نه پکې ګان نو د مسلمانۍ او دا نه پکې ټول عیسایت او يهودیت او دا پکې مخلوق او دا د ازادي په پیغمبر هغه آزادي ورکړه د احکاماتو خلاف وردي د فرمایي جمالانا صاحب قال ما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا وابن ولا على قبل حتى قوله دعاء مغفرة سفارة البراء هذا حديث حسن قريب صحيح وبه قال حدثنا ابو داود قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا عبيد الله قال اخبرنا نافع بن عمر رضي الله عنهما قال جاء عبد الله بن ابن ابي الى رسول الله صلى الله عليه وسلم حينما تابوه فقال أعطني قميصك وكفن وصل عليه واستغفر الله فأعطاه قميصا وقال إذا فرغت فأذنوني فلما أراد أن يصلي يده عمر قوم سردار دی او دا غي په مخ کې ورته په منافق نه راځي د ایمان په څوکتا څه وایي کله څومره خراب دی مداري چې چاته دی جامع ما دی چې دی د جارور دی د قوم مشر ایمان کې ورته وایي د ایمان وایي ها وقال ليس خلنا الله وتصلي على المنافقين فقال انا بين خيرتين استغفر لهم ولا تستغفر لهم وصلى عليهم انزل الله ولا تصلي على احد منهم بعد ابدا ولا تقم على قبري وترك الصلاه عليهم هذا حديث حسن وصحيح وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس عن ابراهيم بن انس عن عبد الرحمن النبي صلى الله عليه وسلم الخدري رضي الله عنه انه قال كما رجلان في المسجد الذي اسس على التقوى من اول يوم احق فقال رجل هو مسجد قباء وقال الاخر هو مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا كتبه كده آيات منازل بمسجد قباء ده مسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين وبيغمبر بهم مسجدين هذا الجواب ذلك التخصيص لمسجد التقوى بمسجد قباء بوري مكة تخصيص لمسجد التقوى بمسجد قباء بوري مكة مسجد التنبيه الذي آيات عليه فهم كنازل ومصداق هذا جماعة هر جماعة إذا الله تعالى فرجوا بس مسجد التقوى والفتيجة هذا حديث حسن صحيح وقد روي عن أبي سعيد رضي الله عنه من بين هذا الوجه رواه ليس بن أبي يحيى عن أبي سعيد رضي الله عنه وبه قال حدثنا أبو قريب قال حدثنا معاوية بن هشام قال حدثنا يونس بن الحارث بن إبراهيم بن أبي ميمونة عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال
هذه الآية بيان اتفاقا dari para pihak وتخصيص ده مسجد تقوى كمسجد قباء والمقام. فيه رجال يحبون أن يطهروا والله يحب المطهرين. قال كانوا يستنجون بالماء فنزلت هذه الآية فيهم هذا حديث غريب من هذا الوجه وفي الباب عن أبي أيوب وأنس بن مالك ومحمد بن عبد الله بن سلام رضي الله عنهم. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن أبي الخليل عن علي رضي الله عنه قال سمعت رجلا يستغفر أبويه وهما مشركان فقلت له وتستغفر أبويك وهما مشركان فقال أوليس يستغفر إبراهيم استغفار dari musyriku وذكرت ذلك للنبي تتبتنا للمشرك استغفار من الذي لا خلصوا خبري مثلا ما كان النبي والذين آمنوا يستغفرون للمشركين هذا حديث أحد وفي الباب عن كل القربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم بشر من شبه عن النبي رضي الله عنه. وبه قال حدثنا عبد المحمد قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا وأمرنا لسوريا عبد الرحمن بن كعب بن مالك عن النبي رضي الله عنه قال لما تخلف عن النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة غزاها حتى كان غزوة تبوك إلا بدرا ولم يعاتب النبي صلى الله عليه وسلم حين تخلف عن بدر إنما خرج يريد العين فخرج يقول فالتقوا عن غير موعد كما قال الله تعالى ولعمري إن أشرف المشاهير رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس لبدر وما أحب أن ولي ذكريات العقبة اللومة أخيك نوم وديكم لا نفخهم أفخهم ولي كمون بيغمبر مبارك سربيعات نبي كرونا هجرة دعوة من نبي والكريم بدر بكم لنا فيه شابتي حيث ما سمن على الإسلام ثم مدوكا كريكم مناكي رندلان جعقبي شاطا شابتي ثم لما تخلف عن النبي صلى الله عليه وسلم حتى كان غزوة تبوك وهي آخر غزوة غزاها وأذن النبي صلى الله عليه وسلم الناس بالرحيل وذكر قال فانطلقت إلى النبي صلى الله عليه وسلم إذا هو جالس في المسجد وحوله المسلمون ويستلم البيت وكان إذا صر بالله الإسلام وجئت فجلست بين يديه فقال أبشر يا كعب بن مالك بخير يوم أتى عليكم ولدت أمك فقلت يا نبي الله صلى الله عليه وسلم أو كمن عندك وحي خبيرا قال بل من عند الله ثم تلا هؤلاء الآيات لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوا في ساعة العسرة من بعد ما كان يزيغ قلوب فريق يزيغ قادر الشباب ده إسلام ننا ده إسلام نفوال نري مرادا ظلنا زيغ ستوي كاجرابات موجسة سمت تبا بعد إنسان ظلم مات شيلك وظلم مات ظلم مات لا نتيجة نتبع الإسلام نوزما وأغا صوت أو فكر أو أغا محبة فاتني كمحكو شابتي إنه بهم رؤوف رحيم قال ربنا وإذا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين قال قلت يا نبي الله صلى الله عليه وسلم إن من توبتي أن أحد وأنا انخلع من مالي كل صدقة منظور ترى التكليف وملوك في غمر مبارك وظهاره خبر الذي كره القرآن كلنا رؤوف الرحيم لقد راضي طاب عليهم نسبة راضي شابتي إلى الله وإلى رسوله فقال النبي صلى الله عليه وسلم سكالك وأطفالك وأخرج لك فقلت بيني ومسك وسامي الذي في خيبرا قال فما أنعم الله علي نعمة بعد الإسلام أعظم من نفسي ما قلت كلوي نعمة صدق زمان حين صدقت أنا وصاحبايا ثم صاحبين يوم هلال ابن أمية أو يوم مرارة ابن الربيع شابتي ولا يكون كذبنا مالكنا كمالك وإني لأرجو أن لا يكون الله أغنى أحدا من صدق الذي أو شابتي نذكر الله فجاء صدق ثم رجع أبلاني فما كان ولي فانظر رضي رسول الله مبارك صحابه وخبرين ذكرها ما تعمد لكلمة المعنى وإني لأرجو أن يحفظني الله في ربي رسل زمانك المساعدين فقالوا يا رسول هذا الحديث بخلاف هذا الإسلام فقيل عبد الرحمن بن عبد الله بن كعب بن مالك عن أبي كعب رضي الله عنه وقال قيل به وعلى وروى يونس بن يزيد هذا الحديث عن سوريا عبد الرحمن بن عبد الله بن مالك انه حدث وكعب بن مالك رضي الله عنه وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا ابراهيم بن سعد بن سوريا وبين بن صداقي ان زيد بن ثابت رضي الله عنه حدثه وقال فسيدي ابو بكر الصديق ومن اهل اليمامه وجعلنا اهل اليمامه مقتل ذات مسلمة الكذاب صليو جم شويو جم زبردست جم شويو هو الصباح حفاظ دا قرآن فتشيدا هو الصباح
دوی ما ته سوال جواب ورکړو عمر وسره زيد بن ثابت كاتب ده وحده فقال ابو بكر ان عمر اتاني فقال ان الخط استحر القلم لكانوا لا يريد زياد صحابه شيدان شو فقرأوا القران يوم اليمامه او يريكم بدأت حكمه القلم شو فقرأوا فموازين وكذا جهادنا شروع دي نو دا به لوی قران دا قران د صحابه سينو کې دا به شیطان په قران باندې مونږ لاړ وي او واني ارابين ان تأمر بجمع القران راجمها ابو بكر وعمر طبي كيف افعل شيئا لم يفعله رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال عمر هو والله خير فلم يزل ما صار عمر بذيك مراجعته حتى شرح له صدري للذي شرع له صدر عمر ورأيت فيه الذي أغى خير عمر فكيدا القرآن جمع طول بكال او ده حضور الباب په زمانه کې اصل یو بدعت نه دی پیغمبر مبارک صحابه ته ویلي کې چا سره په تکبیر په تختو باندې مسفینو دیګو باندې بسرمنو باندې لیکلي پراته او اکثر صحابه حافظان قال ابو بكر انك شاب ځواني نو ځوان سړی خدمت کولی شي عاقل هوښیار بعضې وخت کې سړی ځواني مخامخ علي غلطۍ دې کېږي او تهمت هم در باندې مونږ نه لګو میزان او پکې زیاتې کمې وکړي ولې د پیغمبر در باندې اعتماد انتم تكتبوا لرسول الله بالغم عن وحيا هذا شيء القران قال والله لو كان الذي مكلف فنقد الجبل جبال طبعا ما تقول نور دي كتب يا اخو ليه بودي نا هغه دنیوي تکلیف او غلطی را نشي پورې نه کوم نو ګناه بر باندې نه و دغه وکړه غلطي کی برباد بشما ورته کې په تکړه شي لم يفعل ورته څنګه پیغمبر نه کړی تدوین پیغمبر داسې نه کړی چې الحمدلله والناس پورې کوم مرتب خودلې او صحابه مرتب یاد کړی دي په دې طریقه نو لیکي وایي چا سره یو صورت چا سره بل صورت چا سره یو صورت چا سره د بل انسان قال ابو بكر هو الله خير ولم يزل يراجعني بذلك ابو بكر وعمر حتى شرح له صدري للذي شرح له صدر وما چې صدر د ابو بکر او عمر تابع شو د قران او ما ته وی چې هغه چا نه قبله چې دوه کسان سره چې دوه کسان سره قبله یو سره په قبله نو کته دا خبره واحد کړه دوه بالکل د قران د کتابت هم د خبره واحد رسېده دا هم قرآن کې دا کوم رسم الخط دی په کومه طریقه رسېدلی خبره واحد دی او نقل د قرآن چې موږ ته رسېدلی دی هغه په تواتر د طبقې سره دی هغه مضبوط دی او طبقې د بل نه اخیستی دی مخکې دا الفهم من الرقاب الرقاب مراد د کاغذ ټوکرې نه دی مراد د سرمنو والرسوب د رسیب جمع ده د کجورو تختې لحاف ګاڼي او د سطورو د رجالو نه سطور نه به صرف تصدیق اخیسته او که یوازې سینونه لیکه خو ابوبکر عمر زید بن خطاب ټول حافظه هغې نه بیا لیکلي تصدیق به یې اخیسته ولې چې دا پته ولګي چې د پلانکي نه دا مخکې د پلانکي چې ترتیب یې برابر شي ووجدت آخر د صورت برابر صرف یو صحابي سره نور دوه سره لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فان تولوا فقل حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم یو دا یو صحابي سره واخر د وراغت او یو دا بل دی دا سورة احزاب من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله دا خزيمة سره هذا ابو خزيمة سره دی شابه وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا جمع الصديقي وي سبت وي جمع الصديقي چې پیغمبر مبارک ته مرابط خوري په هغه ترتیب جمع ما تاسو ته زوې بیا حضرت حفصه سره بیا حضرت عثمان رضی الله عنه یو جمع نبوي د حضور پاک زمانه کې هغه د صحابه سره یو صورت او صورت دا پراتو او په دې ترتیب نو چې دا موږ سره کوم پروت دی موږ سره کوم قران دا هغه چې لوح محفوظ کې دی ولې ځکه رسول الله مبارک به چې دا صورت کې نماز کې رسول دا آیت کې نماز کې رسول ته خو دی او چې منزل خدا سے نو کړه نو صحابه سره ګډوډ پروت نو دا جمع نبوي د حضور پاک جمع صدیقی راشوا او جمع عثماني بیا شوا حضرت عثمان زمانه کې سره روان دي دا ورته ده هذا جو دخل زمانه پورې انزل القرآن على 7 احرف الګو بس چلتاو په مختلفو احرف باندې به قرآن لوستل ما ویل احرف معنا مې کړی و او مې راځي چې مختلف لغات نو لوی اختلافات جوړ څنګه چې یو قرآن یو شان وي چې بل شان وي جګړه جوړ شي نو حضرت عثمان قال ادرك هذه الامه قبل ان يختلفوا كما اختلف اليهود والنصارى
هغه عثمان څه چلو کو هغه د حفصین هغه قرآن راوغوښته اووه نسخې یې کړي او چې کوم کاتبانو باندې لیکه وي په لغت قریشي ولیکه د هغې په حضور پاک باندې نازل نو بیا څه چلو کو اووه نسخې یو یې مکه کې پرېښود یو یې مدینه کې پرېښودلی یو مدینه کې پرېښود یو مکې یو بصرې ته بصره یو کوفې ته یو یمن ته یو شام ته یو بحرین ته دو شو لکه هو وی تا تاسې ووایه وی بس هغه زمانه کې اسلام قلیل و نو که چا باندې لغت قریشي نوم لازمونو ګران اوس خو عجم به هم یادوي نو هغه مې ولې نه یادوي عجم به هم دا قرآن په لغت قریشي کې یادوي نو نور لغات والا به هم یادوي بس همدا به وایه د دې اختلاف ته وجې نه او باقي چې څومره لغات و هغې ټول راجمع کړل قرآن شریفونه خلکو لیس من البر په دې لیس من البرین مثال ته راواغېستل او هغې ټول وسوځول قرآن خو چې اختلاف کوي نو درې طریقې دي که نه یو سوځول یو ختمول یو اوبو کې اچول نو اوبو هغه اچول یې ځکه وانه جوړ توکېرونه بس بیا په خلک بدګمانه کړي اصل قرآن یې پټ کړي نو مخ کړی وې چې نه توکېرونه باسي بیا او سوځولو سره د احتمالات سره اوس هم د قرآن دا درې طریقې کولی شي زموږ په دې وطن کې بعضې خلکو یو سلسله جوړه کړې ده ادا دي چې د زاړه قرآن شریفونه بعضې نیکان خلک راغونډوي اعلانونه کوي او راغونډوي او دا بیا څه چل کوي هغې به یو ځای غشتي نو په هغه ځای کې په بولډیزر ولا کودی کوي او په هغې کې ښایي ټیک ده یو ښه طریقه ده د قرآن د حروفو د دې د هتک نه خلک خلاص شي خو مولانا صاحب هغه خو ډېر ګران کار دی که نه ما ته یو سړي وي چې ما یو شل مارکې ځای غشتی و او دا خوځکې به ګرځو زاړه قرآن شریفونه هغې وړل په هغې کې واچول او بیا هغې لپاره هغه دغه راوالي او څادرونه چې تاووي او یو لوی یو بدعت دی جوړ علما راوغواړي او دعاګانې وکړي او هغه بیا په څادرونو کې واچوي او خښې کړي او هغې باندې کاڼي کېږدي او خلک په هغه راټول کړي او صدقه وکړي او خیرات وکړي چې دا د ما د قرآن یو خدمت نو ښه ده چې توحید د قرآن نه شي او قرآن پلی کېږده نو د علاقې علما ما ته څو ځله دعوت راکړی شو یاره موږ دا قرآن شریفونه راوړو موږ له ښخه وو ته راشه او دا مجلس کې شریک شو ما ته څه ضرورت او بیا وایي چې موږ یو سړي راته وایي چې ما وله شل مترې ځای اخیستی و مې ډک و وله بل ځای ځای ما دا خیال دی که د دې په ځای باندې دا قرآن شریفونه یو ځای شي نو وسوځئ نو سوځولو کې به دا خو دې چې ځای به ډېر کم ونیسي که چې وسوځېږي نو ځای به څه شي ډېر کم به ونیسي او چې وسوځي نو هغه یې دې په یو ځای کې هغې ولې چې دا مثال په طور تاسو خاصه په د پاسه مو په قبر جوړ کړو سبا ته دې نه زیارتونه جوړ نه شي د دې نه خلک عبادت شروع نه کړي وروسته مرحوم زمان ته رسول وي دا د قرآن شریفونه دی او څوک ورته منجه ور دې ته کېږي او که قبر پرې نه جوړوي نو سبا به د پاسه خروس پې منډې وایي چې خروس پې منډې وایي نو بیا توحید د قرآن شریف او سبا راونه ذکر ته څوک پکې بازي شروع کړي دا قرآن شریفونه راوځي نن سبا خلک خو قریب دي خپل ځاني ذات دی چې دغه د حضرت عثمان صاحب طریقه ډېره بهتره ده یا خو چې تصریف په غاړه باندې یوسي او هلته کې اوس به د ایرې سیند ته وغورځي ختم به شي او یا دا دی چې یو ځای به لږ کنده وکړي او په هغې کې دا قرآن شریفونه واچوي یو څه تیل پرې واچوي یا بغیر تیل هم کاغذ سوځېږي او وسوځوي او په هغې باندې خاورې ور واچوي خیر دا څه دونه خبره نه ده ورپسې شه قال حدثنا ابراهيم بن سعيد بن سوري عن انس رضي الله عنه وعنه ان حجبه بن ابي عمر وعثمان بن عفان وكان يغازي على الشام يغازي على الشام جهان او شاميان سره بفتح د ارمینیه او اذربایجان اوس هم ارمینیه او اذربایجان د عراق او د ترکیې په خوا کې مع اهل العراق ورأى حذيفة اختلافهم في القرآن خلق مختلف اللغات فقال عثمان يا ابي قدر هذه الامه لا لازم قول سبب چې دوی احاطه وکړه قبل ان يختلفوا في الكتاب ادراکات لا یو ځای کا اختلاف نه وساته اما اختلافات اليهود اقوی وجود اختلاف خدا او هغه شي تو کوئی هغه په مونږ کېږي چې څوک وایي مالک یوم الدین مونږ کېږي څوک وایي مالک یوم الدین پسې مونږ کېږي بیا څه کوي جګړې به جوړې شي وارسل الى حفص انار سيرين بصواب نفسه وينكتبها في المصاحف مصاحف اعتبار ما يكون ثم نردها اليك فارسل حفص الى عثمان بن عفان بصواب فارسل اپانا يولي فارسل عثمان زيد بن ثابت سعيد بن العاص عبد الرحمن بن حارثه وعبد الله بن زبير لا ټول کاتبان د حضور پاک زمانه
يقول لك يا صاحب مصاحب وكي وقال رئيس القريشين الثلاثه زيد بن ثابت بن سواري او سعيد بن العاص عبد الرحمن بن حارثه وعبد الله بن زبير دري ولا قريشي ويجي اختلاف ستاتو زيد بن ثابت راشي فاكتبوه بلسان القريش فانما نزل بلسانه حتى نزلوه اي كتبوه الصحف بالمصاحف فعسى عثمان هل اطراف يوم مصحف ماذا توي الى المصاحف الذين نزلوا قال الزهري شابته حدثني خالد بن مسير ان سيدنا ثابت رضي الله عنه قال فقد رايت من سوره الاحزاب كنت اسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأها من المؤمنين رجال صدقوا ما عهد الله عليه منهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر فالتمسها فوجدها مع خزيمة بن ثابت والحق في سنتها قال الزهري يقدر Quraisy bin Tabuk Bauda di dalam baluat ke Zaid bin Tabuk pemondet dari Ansar Rupa Asmal Khatib Nuriftilah bi Uthman dalam bangga Uktubu Tabuk Bauda di dengan azil Quraisy jawaban siapa sih Ana Zuhri wa akhbarani Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu sahabat masahan wa qala ya ma'syar muslimina aqulu an nas kitabat al-masahib wa yatawalla rajulun wallahi laqad dari hari bas Zaid bin Thabit bersawi di Quran di ba'd mansukh di منسوخ دو قسم دي يو منسوخ التلاوة ويجي في الشيخ والشيخة في الأذنية وحكم باقي يو منسوخ الحكم أما لكم دينكم ولي دين منسوخ الحكم يو أخذ التلاوة حكم دوار منسوخ دي لك سورة الطلاق سورة البقرة عبد الله بن مسعود ده نسخ نو قائل أو جول بليغ ويقولون ده غنيمات خيانات كنا ده كذا القرآن يقول خيانات كذا ده غريب ده سيد أقبل عليه بربسيشة ويتولى رجل والله لقد أسلمت وإنه لفي زيد بن ثابت كولك المصاحب وقال يا معشر وضعوا عن نسخ كتابة المصحف وضعوا ده معزول الشوما قال ذلك لنا عبد الله المسعود دي وين معزول دي ليك ويتوب جنكني لقد سورة الطلاق يركم منسوخ آية نام بكني كالوقت سبت معلوم ويتولى أو عمل الذي يوصلي إليه من ثابت والله لقد استمت أغا وقت مسلمان وما إذا جاءت إلى إحجام وقت إليه ثابت إذا كافر فشاكر بروتولا لا پیغام لا كافر إرادة إليه ثابت لكن بيجي أول يقال تغير إليه عبد الله المسعود شابسي مخلا وذلك قال مما يا أهل العراق اكتبوا المصاحف التي لكم لكي لا تنس كيف سكيك ولكي سورة الطلاق وقريب رو كامي ولكي وكلها خيانات فكيوك يقول كلهم فغنيمت خيانات تولد القرآن فإن الله يقول من يروا يأتي بمغلهم الخيانة لكي جابه قلوا لكي فاتقوا الله شابت بالمصاحب قال الزهري بلغني أن ذلك لمن مقالة مسعود رضي الله عنه رجال من مقالة بعض سعودة مقالة بدأ خونك لنا أفاضل أصحاب النظام إليك مقتدى خروج الرفاق بلا بيدي القرآن وي ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها والبسيط هذا حديث صحيح وحديث الزهري عن عبد الله